کدا طبيب د ډاکټرۍ موخه وګوري کدا ساينس موخه وګوري دا ټول موږ ته په قران او حديث کې راځم کړی عائشه رضی الله عنها ته چوویل ورته وی ویل دا قران او حديث خو الله زکه یاد دي چې د نبی صلی الله علیه وسلم بیبي د نبی صلی الله علیه وسلم ناس ته پاس ته دغه خبره دغه کردار دغه هر عمل دغه گفتار اده د امت د پار دین و او عائشه رضی الله عنها یاد کړو دا نسبونه چې ته یاد دي د دې وجه دا چې پلار دی په نسبونو باندې ښه پوهېدلو ابوبکر صدیق رضی الله عنه خو په دې طب او ډاکټرۍ باندې څنګه پوهېږي نو هغې ورته وویل چې نبی صلی الله علیه وسلم له به خلک راغله تپوس له په بیمارۍ کې نو چې خلک به راغله نبی صلی الله علیه وسلم ته به ویل الله رسوله دی استعمال کړه دا ما به ول هغه جوړول نو دغې د وجې نه ما ته الله رب العالمین دغه مهارت هم راکړ نو ول دې وجه نه په دې باندې پوهېږم دې وجه نه که د نبی صلی الله علیه وسلم احادیث وګورې ډاکټرۍ په باره کې زما دا موضوع ډېره زیاته خوښه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د ډاکټرۍ په باره کې کوم شیزونه موږ ته ښودلي دي کومې دوایانې هغې چې موږ ته ښودلي دي او په هغې باندې انسان عمل وکړي انسان د عمر بیماریانو نه بچ کېږي نه به بیا پیډا ډال استعمالوي نه به امنی ډال استعمالوي دا دوایانې به بیا نه استعمالوي نه به د زړه د رګونو مسلې خو چې کله سړی هغه څه باندې عمل وکړي کوم چې نبی صلی الله علیه وسلم ښودلي دي بیا یې دوایانې ګرانېږي که نه ګرانې دي هېڅ خبره نه ده خو ته هغه شیز چې رونیسې چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي.